تازه خبر روسیه او تاجکستان د افغانستان پولې ته څیرمه پوځي تمرینونه پیل کړي دي. روسیه او تاجکستان کوم هدف لري او پلان یې څه دی او د څه لپاره دا پوځي تمرینات پیل کړي دي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د روسیې د دفاع وزارت وایي له تاجکستان سره په ګډه د وسلوالو پر ضد د مبارزې او د پولو ساتنې لپاره پوځي تمرینونه پیل کړي دي. د اپریل له 15مې څخه تر 18مې پورې د تمرینونو هدف د هر ډول احتمالي ګواښ پر وړاندې د دواړو هیوادونو د ځواکونو چمتووالی ښوول شوی دی. د روسیې د دفاع وزارت وایي چې په تمرینونو کې په تاجکستان کې د ځواکونو د 201 اډې سرتیري، غرنیز واحدونه یا یونټونه، زغروال، توپخانې، کشپي واحدونه، د جنگي هلیکاپټرونو او ترانسپورټي چارو سرتیري برخه اخلي. دا په داسې حال کې ده چې د مارچ پر 22مه د روسیې له پلازمینې سره نږدې په کراسنوګروسک کې د کنسرټونو پر تالار په وسلوال برید کې 144 کسان وژل شوي ول. د هغې حملې ذمهواري اسلامي دولت یا داعش ډلې منلې وه. روسیې د هغه برید په تړاو د تاجکستان 11 وګړي نیولي او ادعا کوي چې په هغو کې 4 بریدګر هم شامل دي. د رویټرز دا راپور له مخې د هغه برید په تړاو په تاجکستان کې هم پراخې پلټنې شوي او د چارواکو په وینا هلته هم 9 مشکوک کسان نیول شوي دي. د ازادي اروپا راډیو د تاجکستاني څانګې خبریال کیومیر ساتا مشال راډیو ته ویلي چې د روسیې او تاجکستان د سرتیرو هغه ګډ تمرینونه ظاهرا له مخکې پلان شوي ول، خو مسکو او دوشنبې د آمو سیند په بله غاړه کې د وسلوالو د فعالیتونو په اړه اندېښمن دي. دی وایي د دواړو هیوادونو سرتیري د سخت دریځو ډلو وسلوالو او ورانکارو پر ضد د مبارزې لارې چارې زده کوي. اتا وایي چې د هغو تمرینونو ډګر له افغانستان سره له پولې 40 کیلومتره لیرې دی. البته چارواکي د دې ډول مشقونو پر مهال هیڅکله د افغانستان یادونه نه کوي، مګر دا پټه نه ده چې د آمو سیند له بلې غاړې د احتمالي خطرونو او د تاجک وسلوالو په ګډون د نورو ډلو د موجودیت په اړه خبرې کیږي. د طالبانو حکومت په بیا بیا ویلي دي چې د افغانستان خاوره د هیڅ وسلوالې ډلې فعالیت او د هیڅ هیواد پر ضد کارېدو ته نه پرېږدي. د روسیې او تاجکستان ځواکونو تر دې وړاندې هم څو ځله ورته ګډ پوځي تمرینونه کړي دي. دواړو هیوادونو وروستي پوځي تمرینونه د 2021 زیږدیز کال په مني کې په افغانستان کې د طالبانو تر بیا واکمنېدو لږ وروسته کړي ول.